تنګې به پنسې کوم تنګ نستوڼي اټامي غوندې ګرځم به کوڅو کې د بې شرمه ارامي غوندې هر چاته به ګران یم شیخان به مې سکونډي غوږونې سډېډي مالواله سپین ټوډي د پاسون ټي وي مینوالو السلام علیکم. زه مزمل مشال پروګرام دی ادب او کلتور. په پروګرام کې نن موږ سره ډېر خوږ زموږ مشر نامدار مخلص صاحب په میلمه دی. د هغوی نه به د هغوی خواږه خواږه شعرونه اورو. نامدار صاحب زموږ مینوالو څخه خپل ځان معرفي کوي. نوم نامدار مخلص دی او د سنگر کلي اوسیدونکی یم او زه تقریبا د 85 نه د شعر او ادب سره زما علاقه ده. شعرونه ویم. په شاعرۍ کې په کم صنف باندې ډېر کار کړی دی. په غزل باندې هم کړی، په چاربیته باندې هم کړی. داسې کم دغه دی چې ستاسو هغه خوښ دغه دی، نو کم صنف ستاسو د شاعرۍ ډېر زیات خوښ دی چې هغه زموږ مینوالو ته ووایي؟ ما خو په هر یو سن باندې کار کړی دی، شکر الحمدلله. شاعرۍ کې چې که تصوف دی او که مزاح دی او که رومان دی، ما په هر یو اړخ د شاعرۍ کار کړی دی او پوره انشاءالله الله په پوره هغه عبور را کړی دی. کتاب مې نه دی چاپ، خو انشاءالله زر راتلونکي لږ وخت کې کیدای شي چې زما کتابونه 2 چاپ دپاره تیار پراته دي. نو زه اوس دلته به زه تاسو ته یو مزاحیه شعر ووایم. د اوسني وخت د اوسنو هلکانو چې کم ډیمانډ د خپل والدینو نه کوي، وایي مخکې د سیالۍ کې را نزوي د ګاونډي غوږونې سډېډي مالواله سپین ټوډي. مخکې د سیالۍ کې را نزوي د ګاونډي غوږونې سډېډي مالواله سپین ټوډي. 2 جوړه جامې را لخې سپینې د لټې وکه، بل خوا بندوبست را له د راډو د ګینټې وکه. سره خولۍ به کومه پرتوغاښ ته به زونډي غوږونې سډېډي مالواله سپین ټوډي. مالا به په ښار کې ښې جامې ګنډې په ښار کې ښې ټیلر باندې شاته چې ګلونه را لوکي په کالر باندې. مالا به جامې ګنډې په ښار کې ښه ټیلر باندې شاته چې ګلونه را لوکي په کالر باندې. اوس خلک جامې د جنکو په شان ګنډي غوږونې سډېډي مالواله سپین ټوډي. او تنګې به پنسې کوم تنګ نستوڼي اټامي غوندې ګرځم به کوڅو کې د بې شرمه ارامي غوندې. تنګې به پنسې کوم تنګ نستوڼي اټامي غوندې ګرځم به کوڅو کې د بې شرمه ارامي غوندې هر چاته به ګران یم شیخان به مې سکونډي غوږونې سډېډي مالواله سپین ټوډي. بله را لپیو له خمیخه قیمتي واله 20 سیره د وخت پی چې کوي ښه صفتي واله. سار ماښام بیا څکمه جوړومه به باډي غوږونې سډېډي مالواله سپین ټوډي. جوړه به باډي کمه ډېډي د شاهرخ خان په شان، یا به داسې سمارټ شمه بیخي د سلمان خان په شان. بیا به کوم په کلب کې جینکو سکه بډي غوږونې سډېډي مالواله سپین ټوډي. یو به مې نوکر لګي چې هره ورځ پالش کوي، یو به مې نوکر لګي چې سار ماښام پالش کوي، او کله شم چې مستړی په تلو راله مالش کوي. ګاډی راله انځي او سیټونه یې څنډي غوږونې سډېډي مالواله سپین ټوډي. جب به راله ډک کې چې خسیال د پېښور وکم، ما سه به ملګري چې خرڅ پې زړور وکم. خورمه به د ګډ کړی ترسکون نمک پنډي غوږونې سډېډي مالواله سپین ټوډي. یو د سرو زنځیر بله به ګوته مزیداری خوند کوي پیشنې د هر چا څه چې مالداری. تیره په مزو به کم نامداره لونډي غوږونې سډېډي مالواله سپین ټوډي. ډېره مهرباني نامدار صاحب. موږ سره پروګرام کې نامدار مخلص صاحب میلمه و. تر بله پروګرامه پورې موږ له اجازت راکوئ. د الله په امان.